بسم اللہ الرحمن الرحیم. ززا ارشاد اپلار نوم عبدالاحد دا پاپڑی کورنو چار صدا ز او زما وائف منگ دو کسا گلزادہ ٹریولی جن چی پلان گھر روڈ تنگی سرا عمرے لتلی او منگ تا آلتا دیر تکلیفات من سرا چی کمی خبری کڑوی آغا سے آلتی اول ہو مطلب پجس کے ناستو اے گھنٹے منگا لیٹ شو منگا کلا دا مدینه منوره نه مکه معظمه ته واپس رالو. نو دا مونږ چې په کوم هوټل کې سټی وه نو هغه هوټل بند و. نو کله یو خوا کله بل خوا ډېر ټایم زمونږ ضایع شو ځکه چې شپه وه مونږ ستړي وو. د هغې نه پس بیا زمونږ په بس کې مونږ سره یو هلک و چې هغه ښه وه د هغه ځای کې بلد و هغه سره خپله ښځه وه. نو هغه داسې کار وکړو چې دوی سره یې په ټیلیفون باندې رابطه وکړه. دا ډیر کوششونو نه بعد هغه نمائندگان د دې راغوستل او هغوی ته یې چې یاره موږ به دا بس د ټوله مکه معظمه کې ګرځوي او که نه چې کشتي هوټل ته هم بوځي. هغه هوټل خو بند دی نو موږ له بل څه انتظام وکړ. نو بیا یې موږ آل عمران هوټل ته بوتلو. نو ټول سامانونه یې زموږ نه واغېستل زموږ نه هغه اوچرې واغېستې او هغې کې موږ ته ویل چې دی سامان کې دی او تاسو دا سامان نه پارغ شوه نو تاسو لاړ شئ عمره وکړئ او چې د عمرې نه واپس دی هوټل ته راشئ نو دی کې بتاو تا خپلې خپلې کمرې میلب شي. موږ عمرې له لاړو چې د عمرې نه بیا واپس راغلو هغه هوټل ته. نو په هغه هوټل کې نه هغه نمائندگانو او نه دا موږ کمرې وې. هغوی وی چې وروره موږ سره هېڅ قسمه کمرې نشته او موږ سره ستاسو هېڅ قسمه ځای نشته. بیا موږ چې کوم دی نو شپه وه عمره کړې وه ستړي وو زه او ښځه خاوند چې زه معذوره موم ډېر په تکلیف سره رالم. ما ځان لا بیا یو کمره ونیوه په 100 ریال باندې. نو هغه دومره ټایم وو دومره زه ګرځېدلې ما په کوچو کې چې تقریبا زه کله کمرې ته ورسېدم نو له سارې باندې کوي او مغه بد حال و. څوک د هوټل د کمرې مخې ته په لاره کې ودو او څوک یو ځای پراته وو څوک بل ځای پراته وو ټولو خلکو ته دا تکلیف و. موږ تقریبا 40 کسانو. نو بیا موږ کوشش شروع کړو چې را د نمائندګانو سره موږ کوم ځای کې ملو شو. چې کله موږ هغه دفتر ته لاړو نو بیا هغوی موږ له چې کوم دی نو کمرې راکړې سه یو هوټل ته ولېږل سه بل هوټل ته ولېږل سه بل هوټل ته ولېږل. زه یې پکې یو هوټل ته ولېږلم چې هغې ته زه لاړم. نو هغې کې ځای ډېر و خو دا ده چې په هغې کې ټول سړي وو. نو په سړو کې ما له ځای راکړه چې ته دې خپله ښځه دې دې ځای کې ته او دا ښځه به دې اوسېږي. نو زه بیا واپس دوباره هغه پسې لاړم چې زما سره ښځه ده او تا ما له سړو کمره راکړه نو زه به دا خپله ښځه په دې سړو کې څنګه اوسو. نو بیا دوباره ما له چې کوم دی نو بله کمره راکړه چې زه هغه بل هوټل ته لاړ شم. نو زه بیا بل هوټل ته لاړم چې هغې ته ورغلم. نو هلته هم په هغې کې چې کوم دی هغه کمره کې یو سړی او یو ښځه جوړه په هغې کې وو. موږ هم دوه کسانو ښځه او خاوند وو. بس مجبوراً هغه خپل وخت تیر کړ او بیا واپسي چې موږ کله راتلو موږ سره د سامانونو په سړک باندې ناست وو چې اورېږا بس پر راځي او تاسو به ایرپورټ ته بوځي. نو تقریبا 3 غنټې موږ په سړک باندې ناست وو سره د ښځو سره د سامانونو چې بس نه راتله. بیا چې ته دوی لاړل په ورکوټې بس یې راوسته چې په هغې کې موږ پوره راتلوم نه څه په شرمولو روپسو پسو باندې 3 کسه ناست وو. د ده ګلزاده ټریول ایجنسی پلانګا روډ دي. زه د حکومت نه دا مطالبه کوم لایسنس ته منسوخ کړي شي.